ستاسو ډیره ډیره مننه مهرباني بیا مننه چې څوک بار دی څوک دننه یو پاچا اعلان وکړ که چا په میږي کې ښځه او نر پیدا کړه زه به ورته 15 لکه روپۍ ورکړم یاره چا د غر نه میږي راوړو چا د پټي نه چا د لښتي نه یو وله میږي راوړو په میز یې ورته کېښوئ پاچا سلامت دا نر دی هغه وته ته څنګه پېژنې چې دا نر دی وای نه دا د جینکو د سکول مخې ته ولاړو ودان منخیل یو شعر لیکلی دی راکړ له زړه کنه ما وایه چې نه کنه نو ما د هغې پیرو ډیج وکړله ما چې هغه شتل کورله وړه کنه نو سم مې په درزارې شو دا زړه کنه او ما ویلې دا شل کینو په څو کېږي وایي دا په 1600 کنه نو ما وې کاکا لږه ګزاره وکړه وایي کم نه کېږي زه کنه زه کنه ما د زرو لوټ د جیبه راوویستو وایي ما دې دا خوله کنه ما دا ګوتې خو مخکې په 600 وه هر شا به وړکنه ما یې راځی چې سوابي روجې شروع کړو ټول چې وټم ورکه وکنه بس کمی راوځه نور څه مه وایه هر یو غریب هر دی ژړېد کنه وایي شپه چې سبا شي نو سخر وخاندي او خان چې مسکی شي نو نوکر وخاندي او شیخ چې هلک چرته کې ښکلي ویني لکه وربشو ته چې خر وخاندي سبا نه دا فوټبال گیم دی دلته داسې دا نه ډېر وخت نه دا فوټبال ما په خپله په سکول په وخت کې ما خو دومره سکول نه دی ویلی زه په اتم کې نهه پیرې پیل شوې مخه مور مې دې خدای وبخښي هغې راته وویل زویه نور سبق مه وایه وایي مازغه به دې کار پرېږدي وای دا غټ خېټي دا پلنسرې دا پیپی دي د تار کولو دا غټ خېټي دا پلنسرې دا پیپی دي د تار کولو دوی مظلوم له سړک جوړ کې اخ پیو اخې دا ټولو او چې دوه درې پر مټه واخلي دا سرکش ختی ته جوړ شي نو بیا خېټه نه پستېږي په څلور تېره سپېغولو ابلو مبلو ته خو څوک ناشته کوي دا د ټوکرو باجو ترجمه ده تکوم دا چې په لار باندې دیوه نکرې دي وړي نو تم را سره راځه ښه داسې وایي چې بیا هغه کور ته ورسې نو بیا داسې کوي وایي انګ تنګ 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 چې بیا زو پیسې نه ورکوي نه دی باجه کې وته وي ته شیخولې ته شیخولې ته شیخولې ته شیخولې دا زما ډېر زیات پخوانې دغه و پخوا به دا زاړه ټیپونه زړې کیسټې په وې نو چې هغه زوړ ټیپ کې به دې زوړ کیسټ واچو بیا چې به د سردار نوی ټکر سې په اواز باندې ور واچو نو خو بیا راله داسې کو هغه ډېر ښکلې اواز په شرمونو بیا راله شرم هغې به داسې کړې وای جانا دا چې مې د کور نه ګوروخلي او وای چې شیرین جانا پریږې زه په مړ یم لاسونه ورته وپړه کوئ لاسونه ورته په زوره زوره وپړه کوئ ډېر ښه میرا اوس لا ډېر زبردست زه تېبې خو راته داسې یو څومره ولیدې
یو سړی ته د وینې ضرورت و چا وینه نه ورکوله خپلوانو ته ټول انکار یار یو بل سړی د لرې نه راغی مټې بربند کوي زما وینه ورکه هغه ورته تیسې وځي ایسم نه یم وایي خپل تې نه انکار کیا ډاکټر وتی ته بله وینه ورکې وایي نه زما پې 1500 روپۍ دي که دا دې مړ شي نو ما ته بیا هغه پیسې څوک راکوي یو ډاکټر صاحب راته ویلې دلته زموږ نه غوټلو هلته راغی کېناست یاره واده وهغې چا دعوت راکړې و چې لاړم اوس په کې چا تماشه راوستل دا دوکړی باجې وي په کې اوس هغه دوکړو والا دوکړی هم غږوي ما ته به د یوه سترګه ګوري دوکړی را درز ورکوي ما ته ګوري وي بیا یو سات پت را پاڅېده وایي ما سره یې لاس پیدا وکړ وایي راته وایي ډاکټر صاحب زه تا نه پېژندم ما ورته ما له خو دروازې ډېر خلک راځي ما ونه پېژندم هغه دوکړي مار راته وایي دا زه ستا هغه پیسونو دې دوکړو ته کېنولې پوه سلور کسان راغلل ما ته وایي چې په حادثه او مصیبت کې څه پرښتې ما دا خو ورور او خور وایي نو ته به د دې نه خندا څنګه جوړې ما ته رایې پنځه سوه پیسې مې ترې واخیستل جیب مې واچول ما حادثه او مصیبت کې دا پرښتې چې د یو سړي ښځه په اکسیډنټ کې مړه شي نو دې ته حادثه وایي او چې کور ته ژوندی راغله نو بیا مصیبت دی یو سړي ښځې ته چې د پونه کړ وایي کوم ځای هغې ورته یې خواره کور یم مانځه د تیارې کوم نو بیا ورته هغه ښځې وایي ته کوم ځای ده ورته یې ما ته ورته سپې لاس کې تا پسې شاته بازار کې روان یم هلکه د بونیر خو پکې څوک نشته که نه نو درې د بونیر والا راغله زما هوټل کې کېناسته درې کورسو کې هغه یوه خوشې ونه ما ته یار تم را سره کېنه که نه تا له راغلې غم و سره کېناسته اوس هغه یو هغه بل ته وایي چې یه لکه زه خو دوا له درغلی وم چې ته مړ وې که ارور ته مړو وایي زه خو دوا له درغلی وم چې ته مړ وې که ارور ته مړو بل ورته وایي چې ستا نه م خبر شوې یم چې موره بیا دې پاخ رسېدلې ده وایي ما له ښه سمه دمه وه لکه د ګړي او کور کې به ګرځېده لکه د ګړي او ځان یې ښه موړ کړ لکه د ګړي او اوبه یې وڅکلې لکه د ګړي او دغه کټ کې سم لاس او ساعت یې ووته لکه د ګړي بل ورته وایي زه د ګړي پاک کې به یو دوا وم لاسونه وپړقوئ لږ لاس وپړقوئ لاسونه خو پړقا ورکوئ هغه بل ورته وایي دا بل څه قمخل دي وایي زما پلار او تره هلته غلطله عمرې ده پلار ما ته وایي تره ته مې ویي چې راځه چې دغه یې تصویرونه پاسپورټ دپاره وباسو وایي تره مې ورته وایي زما خپې خوږېږي خو چې ته لاړشې چې ځان له وباسې نو ما له مو سره وباسه که نه دا اوس د قمخلتوب خبره نه ته چې نه ستا تصویر به څنګه اوسي یو د بونیر نه تلې و سوال ته نو هلته د ډنکي ماشي د تصویرونه یې په دې غټو غټو پوسټرو لګولي وو بیا چې واپس کلي ته تلې نو خلکو ته یې په جومات کې وایي خبر یې وایي ولې وایي په سوات کښې خو الیکشن ته ماشي هم ولاړ هلکه ستاسو د دې باجوړي به دې پاره ته کړو د دې باجوړ یو سړی وو هغه د سپیر پاټ راغېستې د ګاډو شوبې ته وړو چې څنګه پېښور کې د ګاډي نه کوښښ وي نو بیا رکشې والا ته ویلې دي چې یاره ما شوبې ته بوځم لا بعضې رکشې په د چابې سټارټېږي او پېښور کښې رکشې له به غینډل راکاږي داسې له هغې سره سټارټېږي یا را غینډل یو څلور پنځه پېرې داسې را چیک وو نه سټارټ ده بس هغه باجوړ والا سړي هغه غوټه په ځای پرېښو منډه کړې یا رکشې ډرایور هم ورپسې منډه کړې یو هلته پولیسو نیول ده ته وایي دې باجوړ والا ته وایي تاسو دا منډه ولې وهلې تا دا منډه ولې وهلې وایي زه ګوره دا هغه باجوړ د غرونو نه راغلی وم او وایي ده ما پسې پنځه پېرې دې ډانګې ته لاس کړې هغه رکشې والا ته یې وایي تا ولې منډه وهلې وایي یاره چې ما یې که دې غوټه کښې بم پروت ته د وزیرستان یو بوډا سړی و ما سره په یو جاز کښې ته دوبۍ ته که خیال وکړې نو په دې پیلټ پسې شا ته داسې یو شپږ سیټونه وي هغه د دې غټو خلکو وي افسرانو وي
دی می نگانی فی اگل او بودا لارم باقی که که ناست آقا ملی والا پسرالوی بابا اوٹو یہ تمہارا سیٹ نہیں ہے دیو دی ام نیو تی میں نے پہلے چادر رکھا ہے آوا تی چادر رکھا ہے خدا کے بندے آپ کا سیٹ ادھر پیچھے ہے دیو دی ام نیو تی ام پٹانوں کے ایک بات ہے سمجھتی ہیں یار جگل پکی جوڑش درست نوز یو بد پختن را گی دی بودا تی دی گوڑ کے سپس پس رو بس آقا ذر بریکیس راک کو شاتھ ہدار آقا ملی والا تی یار تا دیتا سووی دیکھو پدخو من دیر وصل کو داخو نا پاسی دا ایما دیتا دیکھو اکیوی بابا چیری جی وی دیو چی دو بایلا وی میں چی دا سیر خو کراسی لراوان دی دو بایلا آقا شا تا سیر تی من دیو شا خالی او سلیو آقا وی وی ما یو رد پوٹبال سبال را پوٹبال میشتی ستاسو کن ایما پوٹبال پلتا او دری میشتی پس را پریوات آقا بل وطا اینا منا وی ما یو روز پوٹبال پلتا با نیو شپک میاشتی پس را پری وطا او دا پاس پیدی کریو کو بیام رو گردو نو نیدر کو